ਤਾਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮਕਸਦ ਦਾ ਪਾਰ ਦੇ ਜ਼ਿਮਨੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਇਹ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਖਾਨ ਵਲਾੜ ਦੇ ਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਕੋ ਟਿਕਟ ਪਾਉਂਦੇ ਉਹ ਮੁੰਗ ਨਨ ਟੂਲ ਦਲ ਤੇ ਚਿਰਾ ਗਲਿਉ ਕਦਤ ਦਾ ਜਮੀਅਤ ਉਲਮਾ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਹੈ ਜ਼ਮੰਗ ਮਰਗਰੀ ਦੀ ਕਦਾ ਕੋਮੀ ਵਤਨ ਪਾਠ ਹੈ ਦਾ ਆਫਤਾਬ ਖਾਨ ਦਾ ਸ਼ੇਰਪਾਉ ਮਰਗਰੀ ਦੀ ਕਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਮਰਗਰੀ ਦੀ ਉਹ ਕਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪੀਪਲਸ ਪਾਠ ਹੈ ਮਰਗਰੀ ਦੀ دا نن چې موږ په دې ضمنی الیکشن کې دا رابطه مهم شروع کړې دی او زه په ځای دا پبلک میټنګس کوم نو زما خو په دې کې صرف یو بنیادی غرض دی ځکه چې نن لکه شباب ستاسو ډېر زیات احسان مند دی د نوخار زما کلی دی نوخار دلته مې بچپن تیر کو دلته لوی شوم دا کورونه دا حجرې ټولې زموږ خپلې دي خدای دې مشران چې کوم تللي دي دی وبخي او چې کوم ژوندي دي ایله دي ژوند ورکي او زموږ غم خادي یو د هر څه یو دي او ستاسو خو اصل په ما د غرم رئیسان دی او زه له موقع را کړی وه او لږ ډېر خدمت مې کړی و ستاسو خو دا نننی راتګ د لکه شباب د پاکستان پیپلس پارټۍ دپاره نه دی چې نن لکه زه تاسو ته خواست کوم چې یاره دا ووټ مونږ لرا کوي دا نننې راتګ او دا غونډې چې دلته کېږي نو دا د جمعیت العلماء اسلام د دې دپاره نه ده چې تاسو ته وایي چې بای مونږ ته ووټ راکوي نه د قومي وطن پارټۍ د آفتاب شیرپاو مرګري تاسو ته وایي چې دا ووټ مونږ لرا کوي ووټونه ټول عمر تاسو اچولي دي چې څوک مو خوښ وي هغه مو پاس کړی دی خو دا نن د ووټ خبره نه ده نن دا ټول چې راغلی دي دا اختیار هم که راغلی دی دا ووټ دپاره نه یې راغلی دا مونږ صرف په دې ملک کې چې دا کم جبر تورتم کم ظلم روان دی د تیرو اتو کالو راسي په هغې کې مونږ تاسو ته راغلي وو چې مونږ د 2018 الیکشن هم نه منو په هغې کې هم چې کم بوټونه چولی شوي او کمې بکسې ډکې شوي دي او کم رزلټونه جوړ شوي دي دا هغې نه تاسو هم خبر یو دا ناس د ټولو پاټو دا مشران هم ترې خبر دي هغه هغه فیصله هم ستاسو په ووټ باندې نه وه شوې هغه هم چې کوم دی هغه وخت کې هغه بوټانو واله وو چې د چا په بوټانو کې دی ننوتې وو او دا دلته چې څوک روان دی ګرځي په دې ټوله ضله کې هغه خو د بوټ په یو سوړه کې هم ورننه وځي هغه خو چخچې دی هغه تیلي پهلوان دی نو هغه بوټ د برکته دی په اقتدار کې ناست دی چې اپوزیشن د لومړي ورځې نه ویلي چې دا نه منو خو اپوزیشن دی له ټایم ورکو چې یاره دی د حکومت وچلی باوجود چې دی سلیکټ شوي دي الیکټ شوي نه دي خو مونږ اپوزیشن وایي چې یاره دا قوم دا نه وایي چې یاره دا خلک راغتی نوې نارې لګولې وې ډېرې وعدې کړې وې قوم سره چې مونږ به په 90 ورځو کې چینج راولو تبدیلي به راولو مونږ به په شپږو میاشتو کې تبدیلي راولو مونږ به په کال کې تبدیلي راولو نو اپوزیشن وی پرېږدئ چې دی د خپل من منیاو کې او دې خلکو ته د ریلیف ورکړي نن درېیم کال دی هغه درېو کالو کې چې اپوزیشن وکته چې دا خلک خو پرېږده پاکستان یې په دا ولګولو پاکستانی معیشت یې تباه کړو خارجه پالیسی یې تباه کړه پاکستان نن په ټوله دنیا کې ایک یوازې پاتې دی او دا ملک ته باید ور مخامخ دی نو ځکه اپوزیشن ورته یو ځای شو چې اوس که دی پاتې کېږي نو اوس دا ملک تباه کوي نن چې مونږ راغلي یو نن دې ته نه یو راغلي نن صرف مونږ دې ته راغلي یو چې دا کم حالات دي د دې نه تاسو نه زیات هیڅوک هم نه دي خبر زه ته نه یم خبر اختیاروالي ته نه دی خبر جیوار والا ته نه دي خبر تاسو نه زیات هیڅوک هم نه دی خبر نن چې سهار سبزي راوړئ کور ته نو کم حال وي نن چې غوړي کور ته وړئ بچوله نو څه وایي پړکې نن چې د بجلی بل راځي
نو سر مو نیولی وی کنا نن د پټرولو قیمت چې کم دی ته ورسېدو د هغې په خوند پوه شوی که نه که تاسو په دې حالاتو باندې مطمئن یئ چې د بچو روزګار مو نشته ګرانۍ اسمان ته رسېدلې ده د ګرانۍ په جرنده کې دلېږئ لګیا یئ د ماشومو د کور والا د بیمارۍ دپاره د دوایانو پیسې در سره نه وي نو که په دې حالاتو خوشحاله وي نو ستاسو د قسم وي چې دا ووټ پی ټی آی ته ورکئ او که نه په دې نه یئ خوشحاله نو بیا د قوم غونته راپاسئ ژوندی قوم بیا خپل ځان ښئ او تاسو ته خدای یو موقع در کړې ده په نولسم تاریخ چې د قومیت مظاهره وکئ او که د ظالم خلک مسلط دي په مونږ نو د هغې خلاف ووټ واچوئ نه ستاسو په وړاندې د پیپلز پارټۍ غشې نه خفه نه وي په بیلټ پیپر باندې نن به ستاسو په بیلټ پیپر باندې د هوټ په پرچی باندې د جمعیت العلماء اسلام د فضل الرحمان صاحب د پارټۍ کتاب نه خفه نه وي نن به د آفتاب خان شیرپاو د پارټۍ نه خفه ستاسو په هوټ باندې نه وي نن به یوه نه خفه وي ا د ازمري نه خفه وي او یوه نه خفه وي د بیټ او هغه بیټ چې ستاسو زموږ نیولو ته یې نیولی دی که مونږ پې لا اوس هم نه یو پویا نو خدای دې زموږ مل شي نو مونږ دا ټول راغونډ شوي په دې چې دې قوم ته مونږ موقع ورکوو چې لکه شباب نه ودرېږي مفتي حاکم علي صاحب نه ودرېږي ولی رحمان نه ودرېږي مونږ ټول دې قوم سره یو خو چې سبا تاسو سره دا عذر نه وي چې چې دا الیکشن کې خو شباب صاحب هم ولاړو مفتي حاکم علي صاحب هم ولاړو د قومي وطن پارټۍ هم امیدوار ولاړو نو اختیار هم لږ ځکه فیل شو چې دا ووټونه تقسیم شو دا بانه تاسو ته نه درکوو مونږ خپله غاړه خلاصه کړه ستاسو دپاره مونږ یو ځای شو ستاسو دپاره دا هم درته ویم چې اختیار خان او ان شاء الله پاس کیږي بد الله په فضل ستاسو په ووټ ډېر پاس کی خو زه هم درته دا درېیم چې اختیار خان دا ګراني نشي ختمولی چې ګنې مونږ به دنه دا تمه کوو اختیار خان دا بېروزګاري نشي ختمولی یو ایم پی ای به یي خو ایمان به قوم تېری او دې قوم احمد ته به ښئ چې دا ظالمان چې د بوټ په زور راغلی و دا اوس عوامي ووټ دی د اوس ته ځان پاس کی دا ستا سره اختیار دی او اختیار ته به ضرورت هم نه وي دا اختیار خو په نولسم تاریخ په دنیا دي ستاسو په ذریعه خدای پاک به ږدي د دی د قبر د تکبر د غرور د زوال په نولسم تاریخ به د دی آغاز وي د زوال او انشاءالله دا کم حالات دي روان دي دوه درې میاشتې پس به دا عمران خان هم نه وي او د دی د حکومت به هم نه وي بیا به انشاءالله عوامي کارونه کېږي خو خبره چې دا ده چې دا خو یو جرنلی ما تاسو ته خبره وکړه اوس لږ داسې ذاتي طور باندې یو خبره کوم دا دلته چې په نوښار کې کم سړی ګرځي لګیا دی او د نوښارو نه ووټ غواړي نو لږ دې مونږ خپل دې ګرېوان کې سوچ وکړو چې دا نوښاري خو داسې بې خونده او بې غیرته نه دي د نوښارو خو ځان له یو تاریخ دی دای د غیرت دای د پښتو ای خو چې چا سره ودرېږي تر مرګه پورې ورسره ولاړي نو هغه سړی چې اگر راپاسي او تقریرونو کې وایي چې دا نوښاري به زه سیند ته غورځوم او هغه سړی چې اگر راځي او په نوښار کې کور په کور دښمنۍ جوړوي لګیا ده د بشریت دا کردار وي او بیا څه کوي د هغې د پاسه چې یو ورور د یو سره لګیا دی او بل د بل سره لګیا دی د مشرۍ دا کردار وي د مشرۍ دا کردار وي که یو کشر تا نه خفه شو پنځه کاله تا له منډې والې دي هغه رضا کا هغه له دښمني مه ګوره او بیا تاسو د هغې د پاسه راځئ یو یو سره سپورټ کوئ چې تا سره یم او بل وایي تا سره یم نو لعنت دې وي ستاسو په مشره دا مشرۍ نو خارو نه را کړې چې داسې ټایم کې کم کردار ادا کوي خدای متباکه ده بچي روغ ښئ خپلو کې
دا یو رورم کینه یو دا بلم کینه چې کم غلم خوړلی دي انا خار ته مو دا د نفرت اور راوړو نو دا ملکی دا روغ راولی ورته د داسې خلکو د پاره به مونږ ګرځو او دی له بوټونه ورکوم او مونږ نو خاري نشم ویلی زه خو دلته خپل ملګري ګورم چې په خپلو پاټو کې به الیکشن به کولی د دې حل کې نه مملکت به به له خدای ورکړو ای داسې ګرځېده ته به یې د بریتو د ازمري نیولی دي او نن هغه رونم زه ګورم د هغه د بچو د مسو د موټر دروازه کولاوی یو لاس په نامه ورته ولاړ وي په دې ورځو خو مو دا رونه نه دي پېژو او دی کیسه د ده ایم دا دی د ده مقصد دا دی چې زه به هر یو شریف سړی به عزته کوم او په هغه ایجنډه روان دی مونږ خلک پوهېږو نه پرونی ماشومان یې رامخکې کړي دي مونږ ته چې خپله پوزه غریبانان نشي پاکولی زما د نوخار د شملو خاوندان به غږ ته کښېني ماشومانو ته چې ماله دا نالې پخه کړه ماله کوڅه پخه کړه زمونږ د مشرانو پورې به دا ټوکې ملنډې ته کې چې مونږ به نابالغه بچو ته خپل مشران کېنو او زمونږ دا سوچ نشته دلته به راشي زمونږ ملګري زمونږ وروڼه وله پروګرام وکړي او هغه به دلته راشي او وایي به چې او ما د نوخارو وطن کاډي وړي دي او مونږ ورته لاسونه ټپو نه نوخاري افسوس دی چې زما د نوخار حق به وړي او مونږ ورته لاسونه ټپو زه ستاسو په وساطت په دې جلسه په دې سټیج نه دې پرویز خټک ته چیلنج ورکوم که ته د دوه ورځو پیدا یې وزیر دفاع یې مرکز کې ستا حکومت دی صوبہ کې ستا حکومت دی د ډیزاسټر مینجمنټ د صوبی ریکارډ راوالا او ته سره چې کم ورکړي یې تم چیلنج ورکوم چې هغه ریکارډ راوالی او چې په سیلاب کې د نوشیرا کلان د یو یونین کونسل عمره ستا په مانکې کې وطن کاډ یې جوړ شوي وي نو زه به د ټولو به ستا غلامي کومه او که دا دروغ دي نو بیا راشه دادا د نوخار د خلکو نه معافي وغواړه زه به دلته کې ایم پي ایم د خپل حلقه زه به د نوخار د مشرانو منبر به یمه او زما حق د نوخار به ستا غونته اجرامه نه وړي ته نه شه چیلنج درکوم د الیکشن نه مخکې ریکارډ راوړه چې دې نوخارو ته پته ولګي ستا په مانکې کې اوله سوه کارډونه تقسیم شوي وو زما په یو یو یونین کونسل کې اووه اته اته زره کارډونه تقسیم شوي دي ته به مانه زما د نوخار حق وړې تا چې د نوخار حق وړی نو په دې هسپتال کې شل ویکه انسان ما راویستې وې دی هغه ټایم کې وزیر و مونږ سره مونږ مونږ د پاټی وو د جګ جګي کوله چې یاره ماله دوه ویکه انسان یې کلاسفور راکړه ما ورته خدای شته چې یو د سویپر پوسټر نه درکوم دا زما د نوخارو حق دی په هغه پوسټرو ټول نوخاري برتي دي د خیره یو کس پکې د خیسري د مانکي ما برتي کړو چې هغه هم زمونږ کشر دی نوشیر چې هغه راتی په کیس کې د خلاف شهادت کړو نوشیر حاجي صاحب راغی ما ته چې شباب صاحب که دا د زوی له برتی که ما ته په دې کیس کې فایده رسی ما ورته نو شیر دا خو یو کس دی لز زامن دی راولی تاله برتی کو او هغه سو کو هغه سو کو اچ راغه دلتا وزیر اعلی شو په هسپتال کې ویکانسیانې شروع شوې زما د کم د نوخار یو بچی پکې نوکر دی ټول لاندې ګوټشل د مانکي راوستې دي او مونږ بیا هم هغه ته پیر وو مونږ بیا هم وایو چې پرویز خټک نر خټک دی هغه راشي ما نوخار ته کالج راوړی دی بچو دپاره کامرس کالج مې راوړی په دې ډاک کې په کرای په بلډنګ کې مې دا کې افتتاح کړې وه او هغه کالج بنیاد مې بیا په مانګړ کې کېښو چې دی وزیر اعلی شو ستاسو د بچو حق یې یو لوته خپل مانکې کې هغه کالج جوړ کړو او مونږ نوخاري بیا هم هغه ته لاسونه ټپو مونږ کې به کله شعور راځي مونږ به کله په ځان باندې پښتو کوو مونږ به په ځان د ځان نه به خبرېږو کله
زمون بچی به امده غسی خوار کردی دی پا می اٹن رازی چی پا اسپتال کی برتی شی پا پولیس کی برتی شی پا می ارد بسیرت دا مانکی خلق رازی نو افسوس رازی بیا بیا مونگ دا وایو چی بیا لیکا چباب نده پکار چی ستاسو پا ووٹ پاشی نو کم از کم یو سال و دریو دری علاقان دا پوری نو خان برتی شوی دی صرف دے دے خوی چی وزیری علا دا پوری نو خان دے سونا برتی کری دا ما خو آگا چی وڑو که خون تا وزیرو ما دیر لسوا کسان می دخ پلی بر علکی نو برتی کری دی دے دے خوی باتا چی تا وزیری علا دا نو خان دے سونا برتی کری دی خلا که مونگ با نگوارو چی دا مونگ دا بچو روزگار دیوی زکل یکا چباب تا ووٹ نورکو بیا او آگا آگا زین مانکی می رازی زمون پا سر سونا بازیانی کئی او آگا تا مونگا نیگو نو مونگ که بدا شعور کل رازی تازو که خانان تا دا او دا دا غچی دوزل وزیر پاتی شو زمون پا دور که دا سنت وزیرو دا کارخانو وزیرو نو تازو خون دلتا مزدوری کلی دا دا مانگر دا کارخانو ننس پوزیشن دی دا مانگر دا کارخانو نخوی دیره جوڑا که زمون دا یا یونیت جیوٹ بیل نن دا غیر سو پوزیشن دی شپا که او سوا خونو خاری زمون رونا پا پاگی که روزگار ایتا بلاو چی اول دی نالا زما یو کارخانه نشی چلولی زما یو فیکٹری نشی چلولی نو آگا با زمون سرا سخی گڑا کج آگا دا کارخانه دار مفاق تکتا آگا دا جاگیردار مفاق تکتا لیکا شباب ستاسو نو لیکا شباب دیو غریب تا فقیر زیو آگا سر دا غریب و دا فقیر دا چولی خامو دا زکا باقا نو کره را شکول اخپلی حلکی تا براوڑی زکا چی اگر دا تاسو دا تبکینو چی دا بلی تبکین راوڑی نو دا غسی بگرز دی اختیار ولی ناس دی دیم سا نواب و خان نی دیم دیو محنت کش بچه دی نو که دل مون موقع ورکا نو دی با دا اخپلی تبکی دا خلکو خدمت کلی و دا پر وزغتا کم نده چی مون تا با اوی سین تا بلاو کم دانو خاری او مون ورطاقت نشو کوله دا خوز مون دا تبکی نده دا غد نم نیویشو چی بای دا کارون او سکا او کئی با انشاءاللہ نو خبر جی دادا چی میرا بانی او کئی خپلو بچو مستقبل تاو گوره او خپل حالاتو تاو گوره چی دا کور دا گٹوه سنگا پا خوای لگی آئی دا بیلون سنگا ورکوای لگی آئی نو کدا غا ایمان متیر کو نو انشاءاللہ اللہ عزیز دا نو خاروش حملہ با پٹول پاکستان کیو چتای دنیا تا بسرگند شی چی نن بوٹانو والا نشتا نو نو خارو خپل فیصلو کا و فیصلہ دازی دا چی اختیار ولی پاس کو دا دیفنس منسٹر نے پاس کو دا عمران خان نے پاس کو دا حکومت نے پاس کو نو دا با دا نو خارو دا فخر شملہ بی بیا انشاءاللہ زو امید لرم چی انشاءاللہ پا 19 تاریخ با نو خاری خپل کردار ادا کئی دا چی کم مرگری دی تیلی پالاوان تا پروگرامونا کئی نوائی تا میویم چی دا خدای نو یری گئی دا خدای دا کهر نو یری گئی دا چی پا دی دون پا لکونو مظلومانو چی دا کم دا گرانیت جبر او دا کم بیروزگاره او کم دا بدحاله کفر را ٹیچ کڑه دی که پا دی کم تاسو دی ظالمانو سر امرستا کوئی نو دا خدای کهر با بیا پا تاسو مرازی نو تاسو مخواست کوم چی دے کوم سر مرگتی آو کئی دا پرویزے مرا غواڑی خپل ووٹ خپل زان تا واچے خپلو بچو تا واچے بیرا مننا شکریہ